رواني ما د بلال وادلا شیرګل تا او سه منصوبه مينو چې ویډیو جوړ وکم خو دې مل کټ چې راول شي ته منو رايات شو چې خپل مينوالو له یو ویډیو هم جوړول غواړي نو دا وخت زه د ملکن چې کوم سورنګ تاریخي سورنګ او د ملکن ډیر لوی تاریخ لري په دغه ځای کې کوشش ما لګما ویل هوا به چینج کما بل مسافرونو ته به دوا سلام وکم او دا ویډیو تاسو ته خیمه زمونږ یو ترورې زوی دی د لوډفړ داغه واده دی هغه روانې ما او راځي چې دا ویډیو تاسو شریک کړم تاسو ته فن والے.